why is that? Bismillahir Rahmanir Rahim. Retirement مزه کو کچه غواړم چې ځوانان دنده کې مکمل اوشي او د پاره چې خفر صد ده زکه چې انده دا آینده چې کوم لوبغاړ د افغانستان آینده ستاران دي مونږ چې کوم کرکټ کو الحمدلله دې مقام پورې تر ورسونو دي او غوي مخکې کار جاوي د کرکټ مختبو. But why now and not the end of the tournament? دا سوال ډیر خلکو ته خو بس بعضی هم خبرې دي چې هغه څوک نشي بیانولی چې ولې د ټورنمنټ منځ کې مې وکړ خو افغانو د آخري میچ د وجې نه همدې د وجې نه مې چې دی همدا فیصله مې کړې چې زه ریټایرمنټ Memories, what's the best memory that you have for being a cricketer for Afghanistan? خاطرې خو ډېرې زیاتې ښې دي. زه به یو خبر وکړم چې یو لوبغاړی چې کله ملي ټیم ته راځي او ډراپ کېږي دومره خفګان وي خو چې کله څوک کرکټ پرېږدي نو دا د بیانولو وړ نه وي. ډېر زیات سخت دي یو لوبغاړي ته کرکټ پرېښودل. پاس به ډېر لیجنډس ناستې په انټرویو به کوي هغوی د کرکټ پرې زما احساس چې د هغوی خلکو ته معلومات کېږي دي واقعي فیلینګ نو خاطرې خو ډېرې ښې دي خو د ژوند یو ترخه در هلته وي چې کله ته ریټایرمنټ کوي. ټول نه ډېر زیات مننه کوم خپل ورونو نه مینهوالو نه ډېر سخت دی خو ژوند کې دا رقم پرېکړه راځي. بیا هم ته نه ډېر زیات مننه کوم چې ټولو افغانانو چې همیش سپورټ کړی وو هغوی نه هم دا هیله ده چې دا خپل لوبغاړي ټول سپورټ کړي ځکه چې مخکې ډېر مهم میچونه دي او آینده لپاره نو زه بیا هم ټول افغانانو ټول مینهوال ډېر زیات مننه کوم چې همیش سپورټ کړم. هغه خلکو نه هم ډېره مننه کوم چې مخالفت او مخالفین کړي هغوی نه هم ډېره مننه کوم چې هغوی زه دې ته متوجه کړم زه خپل خامیانو د غلطیانې هغه کوم نو ډېر زیات مننه ټول افغانانو نه. Thank you very much.